ټول جرګه دې دوامدار شي او د هغې لړۍ دې تر ولایاتو میدان ورسانو د یقین د اوښکو پاکوونکو مجاهدینو غازیانو شاتل یو جهان مننه کوو مونږ دې تاسو خپله له لاسه ورکړی نو ما هیله پیش داده چې په دې ارتباط دا پروګرام په دې آخري شېبو کې محترم غوغوی تمفور او د پردیو د ستم څخه به د تل دپاره خلاص دې منظور جګړه په همدې منظور د افغانانو په رضا کې ختم کې امنیت خپل مطلب ته به رسېږي تانو ته رسېږي چې صلح امنیت خپل مطلب ته نو کچې تاسو غواړئ چې په خپل منځ کې سالم حکومت